السلام علیکم دی زیت او گوی د کندو درندو د یتیمانو مسکینانو شاملات ته د کلی د خلکو شاملات ته دی کی هر قسم خلک شته دای په حق ته او دا دلته زمونږ په ضلع صوابی منری بالا شګه کی داس خلک شته داس بدمعاشان شته د شاملات تر ایثار کړی دی او کور نه پکې اوس جوړیږي نه زمونږ د کلی مشر چې دی تاسو کې نه کښ سره نیمه بران شته چې دی تاسو کې چې دا سوق چې دا شاملات رایثاری پردی او کورنا او بیٹکونا پکی جوڑی